د دوی دا خالص پښتون په خوارې پنجابۍ به خوند پر اخلي د توا ټکه دې کې خوند پر واخیستلی په دې به ګر ځان پوه کړي دا خو پښتونخوا ده چې دا پښتانه ته یو قسم دغه ورته کړی دي چې صبر به کوو وروره په سمې به یې ځین غواړو دغه به یې ځین غواړو موږ په دې خطه کې تر هېچا نه یو کمزوري موږ تر هندوستانیانو نه وو کمزوري موږ تر فرنګیانو نه وو کمزوري ستا دا خیال تر پنجابیانو کمزوري یو دا غلطنامې کې به پنجابی نه اوسېږي یوه دویمه دا ده چې دا وخت کومه مارشله روانه ده موږ په سرکاري دغه کسې دی کارونه کې نوکرۍ کې د پښتانه برابره ونډه د بلوچ له پنجابۍ زه غواړو د پنجابۍ به خامخا په مرکز کې د پښتانه ونډه مني اسلام آباد زموږ شریک ښار دی زموږ صدر به راځي زموږ وزیر اعظم به راځي زموږ په فوجونو کې به ونډه وي زموږ په نوکرۍ کې به ونډه وي زموږ په میګا پراجکټ کې به ونډه وي په دې صوبه کې به بلوچ خامخا زموږ برابرې مني د بلوچ حق ځین غواړو نه خپل ورېله کوونه په دې به ځان پوه کوي هر څوک دی او په دې څوک ځان نه خلاصېږي په مسخیر کې به یو کیپټن ناست دی په مسخیر کې به یو میجر ناست دی د ده به دا خیال دا مسخیر زما غلام دی او زه د دوی بادار یم یو چا زموږ د فرنګي بادارۍ نه منلګي نو د بلوچ د پنجابي غم نه منو نو د یو فوجي باداري هم نه منو هر څوک به په خپله دایره کې واوسي هر څوک به د عین مطابق په خپله دایره کې باندې واوسي خپل عوامي حقوق د سویلین دا موږ فوج ته نه یې لکو دا موږ انټلیجنس ادارو ته نه یې لکو پر سویلین ځای باندې به سویلین یې ولس به یې بیروکراسي به یې داسې نه ده نن له ټولو محکمو ده سویلین افسران ماهره خلک 40 کاله تجربه لري دا داسې لکه مچان له دغه ځای باسي نن دوی پوجیان پر تعینات کوي دا غلطه ده دا بالکل غلط طریقې کار دی چې دا کېږي